ټاکل شوی و د همدې میاشتې په شلمه د اوزدوبی یو لیک پیل شوی خو د ځینو ستونزو له کبله دا لوبې د یو نامعلوم وخت لپاره ځنډیدلې دي. په محلي لوبو د خبرو لپاره له کابل نه د اوزدوبی نیزه وهنې او محلي لوبو فدراسیون مشر ښاغلی سرور جلال پر سکایپ راسره دی. سلامونه جلال صاحب، ستړي مشئ، د اوزدوبی لیګ ځنډیدلو علتونه څه دي؟ مننه سلامونه تا چې تا او د امریکا غاګ لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. د لیک خو مونږه وعده کړې وه چې په شلم د قوس به په نولسم به پوره کشي کوو او په شلم به رسمن افتتاح کېږي، خو مشکل دی ټول آمادګي مونږ ورته نیولې. میدانونه آرت لکه د وردو وه بزګارانو ته آرت جوینه برابر شوي وو، حتی خارجي داورانو موزور پیدا کړی و راغلی وو. خو دا چې دا م یوه ملي وه عنعنوي لوبه د افغانستان ده او په زمن کې سالنګ هم زموږ یوه ملي پروژه ده، د هغه په خاطر یو څو ورځې وځنډېدله. جلال صاحب، ویل کېږي چې طالبانو د اوزلوبی په جوړښت کې ځینې تغییرات راوستي او یا یې راولي، دا خبره تر کومه حده رښتیا ده؟ نه، دا هېڅ واقعیت نه لري. وزلوبه چې دا چې زموږ ملي وه عنعنوي لوبه ده، په زمن کې اوس مونږ بین المللي کړی دی چې مونږ یې اوس بیا د المپیک د آسیایي لرو چې تقریبا شل مملکت آسیایي دولتونه دي کې اوس بیا لرو، چې څو ورځې مخکې هم زه په قزاقستان دولت کې په نمایندګۍ د افغانستان دعوت وم او له هغه جان رسمن ما داور هم له هغه ځایه دعوت کړی دی چې اوس حضور لري راغلی. دوی طالبان هېڅ هغه نه پکې لري و امنیت بخشه کې په هر ځای کې په هر راسته کې مونږ سره همکار دي. جلال صاحب، افغانستان کې اقتصادي ستونزو د ځینو خلکو ژوند ډېر سخت کړی دی، اوزلوبه هم ډېره قیمتي لوبه ده، آیا دغه اقتصادي ستونزو په اوزلوبه باندې څه اغیزه کړې؟ دا خو طبعا اغیزه بلري، خو اوزلوبه د څه یو کار دی چې په کتایسته او ډېر اوږد تاریخ لري. همیشه د بایان او دغه خلکو آسونه لکه څه کالم تقریبا په بدخشان کې یا مزار کې یا شمالي ولایتو تقریبا 50 پیته آسونه له خارجه واخیستل راي وصل 4 لزره ته 3000 ډیر ډالر قیمت لري. نو دا د شایي لوبه ده، کدر ته امیا د بیان لوبه ده، دې کې ان شاء الله څه ستونزې لا تر اوسه نه دي پیدا شوي او ورځ په ورځ مخ پروش کې دوه روانه ده. تاسو ویل چې آسونه له بهر نه واخیستل، مونږ په افغانستان کې د اوزلوبي لپاره آسونه نشو روزلای؟ لروه خدا دغه وخت کې ګرځي مونږ دغه پیشنهادونه ملي فدراسیون دی مونږ محترم ادارې ته کړی دی، لکه تربیت بدني کمیټه دی ملي اولمپیک حمید الله وسیق صاحب چې نو عمومي رئیس ته انسو وای دا هغه مونږ سره د دې لوبي شوق هم لري او مونږ دا پیشنهادونه ورته کړی دي چې باید یو د اسو لپاره یو هغه جوړ شي چې یو په جنوبی کې او یو په فارمونه یو په شمالي کې چې موږ له خارج ناسونه وانه خل باید همدلته نسل گیری وکاو بیان ته پیو پرولو. نو دغه ستونزه ده، دام پیشنهادونه کړي ان شاء الله مشران وادم کړي چې دا بال سي. تاسو د جنوبی ولایتونو یادونه وکړه، په ډیره کې وزلوبه د افغانستان په شمال سیمو کې تر سره کېدله، آیا دا اوس نور ولایتونو ته هم خورې شوې ده؟ اوس خو تقریبا د شمالي ولایتونو کې خو مکمل له سابق نامه اوس فعلاً په نورستان او میدان شار قندار ټیمونه لرو او بامیان لرو پنشیر لرو، دا ټیمونه اوس پکې زیات شوي دي. جلال صاحب، راته وایي اوس خو لیګ یو څه وخت لپاره وځنډېدلو، کله به لیګ پیل کیږي او نور څه پروګرامونه لري د اوزلوبو لپاره په راتلونکي کې چې کڅوکې په تمه وي؟ من خو تنه وزلوبه نه نیزه بازیم دی، من مربوط ده تحسین چې ولاتو کې تورنمنتونه راوړل دي، دغه لیگ ته هغه مو د نیزه بازی ټیمونه راغواړو او په ټول افغانستان کې دغه هغه روان دي تورنمنتونه دي بسکشي او پاینده کې پلان لرو له خیر د لیگ نه خلاصو بیا په شمالي ولاتو کې دوه دانه تورنمنت نیسو چې یو بل خیر پلان هم د یاد مزار یا په شبرغان کې بل په خوندوس یا بدخشان په دی جوړ کې نیسو. نو ان شاء الله ډیر مخبروش دي او خلک ډیر بنیندل لري، ډیر علاقه مند لري او دیغم درتوام ان شاء الله چې الله رحم وزیر صاحب د پیغامي سره غږیدلی او مونږ ته اطمینان راکړی، شاید دغه شنبه پورې وعده کړی چې اسو ته اجازه ورکړي چې شنبه پورې مونږ اسونه راغلو ان شاء الله دا دوشنبه او شنبه و رسمن لیک افتتاح. مننه جلال صاحب، تاسو د نیزه وهنې یادونه هم وکولند، نیزه وهنې حال احوال راکړي، څلوبي شته دي که نشته؟
نزوانه خو به تن ډیر تاریخي لوبي پدرتوام چې نزوانه بیا ډیر اوږد تاریخ لري په ټوله دنیا کې او افغانستان کې په سلهاو کلونه بزکشي وزلو هم تاریخ لري هغه د مخکې دور روشنو ورکړ سوای په دې ګرچه افغانستان ناغه امنیت وخت هم دې ته مناسب نه و خو دا دوه کاله چې په راتګ د امارات اسلامي حکومت چې راغلی و تاسې پوهېږئ چې په ټول افغانستان کې بهترین امنیت ده نو دې په خاطر ډېر روشت کړی همیشه موږ پروس کال په خوست زون کې نیولی وسته کال هم پلان ده چې په هغه کې غزني کې عمومي او تورلمنتونه ورته نیسو دلته یې لیک ته راغواړو او همداسې موږ ته هم مزار کې هم تورلمنت درلودل دې جا دوی دا شپږ ولایته موږ مزار ته هم دعوت کړو هلته هم اشتراک وکړو دغه دوه لوبو په اړه کې خو کافي خبرې وکړې د نیزه وهنې او عزلوبې باره کې د محلي لوبو په اړه راته وویل تاسې نورې کومې محلي لوبې دي چې د هغوی ترویج دپاره کار کوئ یا هغه محلي لوبې خو یو شی ورته وایي غېږې د اس په سر غېږې نیولې یا ټانګل مځکې نه جګې یا جیرت یوه لوبه ده عین د نیزه وهنې غوندې داسې یو لوبې دي ډېرې لوبې دي چې نور هم د موږ همدغه چوبکشي ورته وایي دا د موږ د فدراسیون مربوط دي او د دوه خا په دې اړه راته وایي کنه دغه لوبي چا ډیر نومونه نه دی اوریدلي خلک هم ډیر نه دی ورسره آشنا شوی ځینې لوبي داسې وي چې ورو ورو مړ کېدل نور د خلکو هېریدي ورکېدي تاسو په اړه څه کړی دي منګا درانه چې زه تاسو ته ټول افغانستان ته معلوم ده چې دوه کال کېږي چې د دې راتلون ته راغلی ما کوم کشم دی روش پیدا کړی او دا کوم محلي لوبي په واقعیت هم څوک ورسره آشنا نه وو منګا جریت لوب او قوانینو شایم له ترکیه راوړل چې دا موږ مربوطو په غم ډیر کار کړای په کوشش سره اس پم ډیر کار کړای دا یا لمزه کې نه ټنګه چې جګی په دې شان موږ ډیر کار کړای او ټول ورزش کاران اوس ان شاء الله سره بلد شوی دي موږ ته نات ورکو او غوتم دا وران راغوختي هغه ورخی نو ان شاء الله اوس ار څه لکه دا بس کشیم دې موږ دا و چې ورته وایي باندې ملل نو موږ درته واخ دا کو پر او بازی د پاتیا نه علي کېږي پروس کاله موږ په ترکیه کې دعوت او اوسکل په قزاقستان کې 2028 کې ان شاء الله دعوت او الته بزولو ان شاء الله هر شي مخبروش روان دي دا سم کانم شته چې د منځنۍ اسیا هی ودونه د لوبو لپاره په نګدې راتلونکي کې افغانستان ته راشتا سیول چې اوس اوس لوب نړیواله شوې ده تل په سلو کې دا اوس په نوم د کوهان داور د بین المللي د وسلو به دا اوس دلته تشریف لري ما سره او دوه ورځې کېږي چې له قزاقستان راغلی هم دلته ده چې د موږ د میدان بین المللي داوري وکړي لکه مخکې تاسو په ریپورت کې ولیدل د اس غلاونې ځینې لوغړو دا شکایت درمه چورته پاملرنه نه کیږي او یا اقتصادي ستونزې سره مخکې تاسو ستونزې څه دي خیر هغه دې از دوان او از غلاونې فدراسیون په افغانستان کې دوره اگر چې خپل بین المللي فدراسیون نه خدوره مینوال نه لري د موږ ان شاء الله څه ستونزې نه ست هم هغه اداره او کمیټه ملي دی اولمپیکو ترګټ بدن امتغاده د امکان من سره کومکی او ان شاء الله خپل د ولایتونو په بخو ولاړ مخکې مې درته ارزو کړ دا بیان او ایدیو کار ان شاء الله څه خاص ستونزې نه لرو لکه باز ستونزې چې میدانو دي شامل کې لرو چې ولایتو کې به سټانډرډ میدانونه جوړ کړو دا باز ستونزې دي د ام پیژناتونه کړې دي یا د فارمونو حساب دام ان شاء الله مشران ته پیژناتونه کړې چې دا بم وادي موږ سره کړې په نږدې وخت کې دا مشکلات پیدا شي په ټوله کې د اسونو لوبي چې دی هغه څوک چې په سورلي کې په لوانان ورته ویل کېږي دوی ته د فدراسیون له خوا کوم امتیازات ورکول کېږي کلنډي راتوې واخره سره کم ده موږ خو ته د فدراسیون خو خپل جایزې لري چې مثلا کاپ او میډال او یا نقدي دا جایزې په لوبه کې ورکي بیا دی ولایتو له خوانه لکه کوم ولایت چې سیالته موږ رئیسان لرو او ولایت کې لږه خو بیا د عمل ته یو امتیاز ورکړي چې راولي اربا یا ار ارداز نه تر خپل کفاندار مننه لا کابل نه د اوزلوبي نه زوهني او محلي لوبو فدراسیون مشر خاغله غلام سرور جلال کور مودان ډیره مننه چې خبرونه کوم